په غزني او پنجشیر کې دردونکې پیښې شوې دي. په غزني کې یوه میرمنه د خپل میړه لخوا ولې وژل شوې او په پنجشیر کې یو نارینه او یوه ښځه د نورو 2 کسانو لخوا حلال شوي. د دواړو پیښو په اړه د اسلامي امارت د واکمنۍ چارواکو څه ویلي؟ بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پاتمنو لیدونکو ستړي مشئ. په غزني کې د خپلې میرمنې د وژلو په تور یو کس نیول شوی. د غزني د امنیه قومندانۍ چارواکو ویلي هغه کس یې نیولی چې 4 ورځې مخکې یې د دغه ولایت د اندړ ولسوالۍ په چلتن کلي کې خپله میرمن وژلې وه. د یادې قومندانۍ رسنیز دفتر رسنیو ته ویلي نیول شوي کس پر دغه جرم اقرار هم کړی او ویلي دي چې هغه یې د کورنیو ستونزو له امله وژلې ده. په خبرپاڼه کې راغلي چې دغه کس به د نورو څېړنو لپاره اړوندو ادارو ته وسپارل شي. دا خبر داسې مهال ورکول شوی چې د روانې اونۍ په پیل کې هم په کندهار کې یو کس د خپلې میرمنې د حلالولو او وژلو په تور ونیول شو او وروسته یې پر دغه جرم اقرار هم وکړ. بلخوا په پنجشیر کې د 2 کسانو غاړې پرې کړل شوي دي. د پنجشیر د امنیه قومندانۍ چارواکو ویلي د دغه ولایت په روخه ولسوالۍ کې د 2 کسانو غاړې پرې کړل شوي چې یو یې وژل شوی او بله ښځه ژوبله شوې ده. د یادې قومندانۍ ویاند حقمل سعید رسنیو ته ویلي چې له دغو کسانو څخه د 2 نورو کسانو لخوا د یوې ځاني دښمنۍ له امله یې غاړې په چړو پرې شوي دي او ژوبله شوې ښځه د درملنې لپاره روغتون ته لیږدول شوې ده. د سعید په وینا د یادې پیښې په تور یې 2 کسان هم نیولي چې پر دغه جرم اعتراف کړی او وروسته به اړوندو ادارو ته وسپارل شي.